سلام زمون خبری ساعت ته خراغلاس نن د جمعه مبارک ورځ د 1349 مریز کال د زمری د میاشتې دیرشمه چې د 2015 میلادي کال د اګست له 1 نیټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټکی. له پاکستان سره د ډیپلوماتیکو اړیکو پر بندېدو د ولسمشر د لومړي مرستیال ټینګار. د الکترونیکی تذکرو د ویش د ځنډېدو له امله له دغه ادارې سره د مالي مرستو بندېدل. له طالبانو سره د همکارۍ په تور په لوګر ولایت کې د ښوونځیو د شپږو مدیرانو نیول کېدل. د پلازمینې په تفریځایونو کې د خلکو ګڼه ګوڼه. او د شمالي کوریا پوځ ته د دغه هیواد د مشر لخوا د تیارسۍ امر کول. زه بهلا سرات یم او تاسو د نن ورځې خبري ساعت ته رابولم. د ولسمشر لومړی مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم له پاکستان سره د ډیپلوماتیکو اړیکو د بندېدو په ټینګار سره وایي چې پاکستان په تیرو څلورو لسیزو کې له افغانستان سره دوه ګونې بازی کړې او له دې وروسته باید د دغه هیواد ټګي او برګي ونه مني. په همدې حال کې اجرایه ریاست وایي چې د افغانستان حکومت او بهرني ځواکونه به له دې وروسته په هیواد کې د ترهګرو ځالې هر چیرته چې وي انکه دا ځالې د پاکستان په خاوره کې هم وي په نښه کړي. د ارګ دویم نمبر کس د اسلام آباد له پټو لوبو په غوسه شوی دی. د اسلام آباد او کابل ترمنځ د اړیکو د خرابېدو په اوج کې د ولسمشر لومړي مرستیال د پاکستان په وړاندې خپل دریز دا شان بیان کړ. ما باید موقع واضی جدی داشته باشم. تو خیلی قدر خال همه تر حتی ما بازی کرده میری. ما هم همه سفارت خانه دیگه دیپلماسی روابط هم قطع تو برو. جنرال دوستم ټینګار کوي چې دوست او دښمن باید روښانه شي. د ولسمشر لومړی مرستیال د دښمنانو په وړاندې د خلکو پر یو کېدو هم ټینګار کوي. همه موضوعګري روشن باشه. اول ما چه میگم؟ ما میگم تمیق دشمن یا قاتل مردم هم باز دیگه یک چیز میشه و با پیش مردم هم سوال بود. آدم خوب جنگ یک باید تانگ به توب نمیبرد. لشکر بود برای لشکر یک انگیزه کارد به خاطرش می جنگید چی هست؟ به خاطر همی هم چارکار ماش یا همی یک وطنت هم دوست داری یا وطنت دوست داری یا نه؟ دغه افغان جنرال د هغو تورونو په اړه چې ګواکې د ملیشي جوړوي او د خپلو پلوي ډلو په منځ کې وسلې ویشي دا شان ځواب ورکوي. اصلا کسای سر کوتاه فکر میکنم صادقانه میگو که همین جنرال دوستم گفتم که قیتل میکنه یه رقم پشتونا را میدنه ازبکا را مسلم میسازه باز قوت های خدا آرایش میده. از کسایی هست دیگه ما فرتان گفتیم آل ما پلان ای کرد بگوییم باز چی میشه؟ باز کسایی در درون ارگ کار کردن؟ درون ارگ نباشه بیرون ارگ در درون نظام دارن حکومت همه تو رفیقت قطمان که بیخی تور گرم هستیم. آل ما همه گفه را بگوییم همین سیستم چی میشه؟ همین نظام چی میشه؟ پا دیورز که کابل اسلام آباد تا تون پیغامونه استوی چه پا تر طول و نیو مورد که دا سپیدار مانه ویلی چه دا افغانستان حکومت و بحنی زواکونه با لدی روز تا پیهواد که دا ترهگر و زالی هر چه تا چوی پنه خکلی آن که دا زالی دا پاکستان پا خوره که هم وی.
د همدې موضوع په اړه باندې مو د سیاسي چارو څېړونکي ډاکټر طوفان وزیری ته بلنه ورکړې تر څو دغه موضوع په اړه باندې د دوی نظر واخلو. ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب، خیر راغلی استودیو ته. ډاکټر صاحب، د ولسمشر لومړی مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم په دې ټینګار کوي چې باید د پاکستان سره ډیپلوماتیکې اړیکې نورې بندې شي، ځکه د پاکستان تیرو دریو څلور لسیزو هغه سیاست چې د افغانستان په اړه باندې لوبولی، هغه داسې یو سیاست و چې دوی همیشه د خپلو موخو اهدافو دپاره د افغانستان په کورنیو موضوعاتو کې لاسوهنه کړي. آیا په اوس کې د ملي والو حکومت د مشرانو یوازینی انتخاب همدغه دی چې باید ډیپلوماتیکې لارې چارې نور باید د پاکستان سره په دې باندې دوی خط کش کړي، او که نه د دې نه نور پړاوونه هم شته تر څو دوی وتوانېږي د پاکستان صادقانه همکاري راجلب کړي؟ مننه. سلامونه په وړاندې کولو سره. خوشبختانه چې هم افغانان او هم ګاونډي هېوادونه هم نړیواله ټولنه بالخصوص د امریکې متحده ایالات په دې پوهېدلي دي چې پاکستان د افغانستان سره په چارو کې صادق نه دی، بلکې ډېر ظالمانه او بې شرمانه لاسوهنې په دې وطن کې کوي. د افغانانو په وژنه کې د پاکستان لاس دی، او په دې بدبختیو کې پاکستان دخیل دی. پاکستان په هیڅ ډول حرکت کې د افغانستان سره صادق نه دی، او زه فکر کوم چې تر څو د دې هېواد او د دوی د استخباراتو په مقابل کې یو قوي ایتلاف په سیمه ییزه کچه باندې او نړیواله کچه باندې ایجاد نسی، او پر پاکستان باندې اقتصادي، سیاسي او نظامی فشارونه وارد نسی، د دوی د اقتصادي او سیاسي ملګرو سره خبره ونیسي چې تر ټولو مهم په هغه کې چین هېواد دی، او چین خپل فشارونه پر پاکستان باندې وارد کړي. د ملي وحدت حکومت ډاکټر صاحب، نړیوال فشارونه تاسو اشاره وکړه، تر نن پورې نړیوالو هغه ډول چې لازم وه چې په پاکستان باندې فشار راوړي، دوی دا فشار نه دی راوړی، او همیشه دوی د دې غوښتونکي دي چې افغان حکومت او پاکستان باید دا موضوعات د سولې له لارې سره حل فصل کړي، او پاکستان باید د تیر په څیر دارو صادقانه همکاري وکړي. کله چې دوی لیدلوری دغه څه اوسېږي، آیا هدف ته به شته حکومت ورسېدی شي؟ په نړیواله ټولنه کې هم ځانګړي ستونزې موجود لري، هغوی خپل ترمنځ رقابتونه او ملګري په منطقه کې لري. پاکستان د یوه هېواد ملګری د بل هېواد سره مخالف، او دلته ابرقدرتونه دي، دلته د مخدره توکو مسله ده، دلته د تیلو ګازو د منابعو د کنټرول خبره ده، دلته د اقتصادي هغه انحصار او استعمار مسله ده په جهان کې. د ډیرو هغه ابر قدرتو هیوادونو لکه د امریکای متحده ایالات، لکه د چین هیواد، روسیا، د اروپایي هیوادونو، د دغو هیوادونو ترمنځ دغه مخالفتونه د دې سبب سوي دي چې ځینې هغه هیوادونه چې هغوی مغرض هیوادونه دي، د هغوی استخبارات د نړۍ په بېثباتۍ کې لاس لري، د منطقې په بېثباتۍ کې لاس لري، د افغانستان په بېثباتۍ کې لاس لري. د دغو مخالفتونو له کبله هم نړیواله ټولنه په متحدانه ډول سره نه ده توانېدلې چې پر پاکستان باندې فشار راولي. د بلې خوا څخه د پاکستان نظامیان، د دوی استخبارات او سیاسیون تر یو حده پورې په دې توانېدلي دي، د دې ظرفیت د دوی په منځ کې شته چې د یوې خوا څخه مداخله وکړي، د بلې خوا څخه نړیوالې ټولنې ته قناعت ورکړي، او هغوی په دې پوه کړي چې د تروریزم قرباني هم پاکستان دی. دا هم یو عمده علت کېدلی شي. د بلې خوا څخه د افغانستان د حکومت دلته په مجموعي ډول سره په تیرو څوارلسو کلونو کې دلته رهبري او دلته سیاسیون، دا هم د دې توان یې نه درلودی چې په ښه ډول سره وضعیت مدیریت کې، د پاکستان لپاره هم په مهمو برخو کې هلته د پاکستان د پیژنګلوي لپاره، د پاکستان لپاره چې پاکستان باید وڅېړي، پر هغه باندې ریسرچ وکړي، داسې مرکزونه ایجاد نه سوله چې په دې باندې پوه شي. تاسې اوس ګورئ چې د حقاني ډله په ډېر ښکاره ډول سره په پاکستان کې فعالیت کوي، د افغانستان پر ضد په اسلام آباد کې هلته ځایونه ورکړي دي، په پېښور کې ځایونه ورکړي دي، په شمالي وزیرستان کې، په میرل کې، په میرامشا کې وازې هلته فعالیتونه کوي. دوی عملیات اجرا کوي، هغه کسان له منځه وړي چې هغه د پاکستان د حکومت پر ضد دي. مګر د حقاني ډلې نه دي په نښه کړي. په اوس کې اجرا ریاست هم وایي ډاکټر صاحب چې د افغانستان حکومت او بهرني ځواکونه به له دې وروسته په هېواد کې د ترهګرو ځالې هغه که هر چېرته وي، حتی په اسلام آباد کې هم دوی به په نخه کوي. تر نن پورې دا کار نه دی ترسره شوی، اما وروسته دې څخه به دا کار ترسره کیږي. هغه شناخت چې تاسو په تیرو دیارلس کلونو کې په افغانستان کې د میشتو نړیوال ځواکونو څخه لرئ، باورمند په دې یاستئ چې دوی به په اسلام آباد کې ترهګرو ځالې او پټنځایونه دوی په نخه کړي؟
شد د امریکای متحده ایالات تر دا اوسه هم که څه هم د یو میلیارد ډالر همکاري چې هغه د مختلفو دلایلو له کبله پاکستان باندې بنده کړې یا هغه یې ځنډولې دي په مکمل ډول سره بندې کړې نه دي بلکې د همکاري یې ځنډولې ده. هلته اوس هم پاکستان لابي کوي د دوی په کانګرس و پارلمان د دوی په سیاسینو کې خواخوږي لري د دوی په نظام کې خواخوږي لري پاکستان. زه فکر کوم چې د امریکای متحده ایالات په اوسني وخت کې په اسلام آباد یا کراچی یا په پنجاب کې او پېښور کې عملیات ایجانه کې یو ښکاره پرمختګ چې په وروستیو کې رامنځته سو امریکایان پر دې باندې غور کوي او پر هغه باندې کار شروع کړی دی. هغه په وروستیو کې د ملا محمد عمر د مرګ مسله سوه چې ملا منصور په نتیجه کې د یو غونډې هغه بیا امیر وټاکل سو په ډېر ښکاره ډول سره د چمن کوټي او په نورو کوچلاغ او دغو منطقو کې د بلوچستان دلته ښکاره غونډې وسولې او ښکاره فعالیتونه څرګند سوله. امریکایانو هم دا ولیدل، پاکستانیانو او امریکایانو ډیر هغه کسان چې په د سیمې په مسایلو کې لکه سی آی ای یا نور ارګانونه هغوی په دې باندې څېړنې پیل کړې دي او په دې باندې خبرې کوي او پاکستان باندې څېړنې پایلې به معلومې شي ډاکټر صاحب. اما اجرایه ریاست بیا له څخه دوی یادونه کوي چې دوی وایي چې نړیوال او افغان امنیتي ځواکونه په هیواد کې دننه ترهګرو ځالې پټنځایونه په نښه کړي او که دغه ځالې پټنځایونه دننه نه بلکې په اسلام آباد او د پاکستان په نورو ښارونو کې هم شتون ولري دا به هم دوی په نښه کړي. امریکایانو ما درته وویل چې وروسته د کوټې او د چمن و کوچلاغو نورو منطقو ده ښکاره غونډو څخه وروسته څېړنې پیل کړې دي او خبرې پیل کړې دي. د دې خبرو په نتیجه کې د اجرایه ریاست و نورو دولتي چارواکو سره هم خبرې سوي دي چې بالاخره که پاکستان خپل مداخلو ته ادامه ورکړي او په واقعي ډول سره نور هم دوی په څرګند ډول سره د افغانستان په چارو کې مداخله وکړي نو بیا د امریکای متحده ایالات او نړیواله ټولنه مجبوره ده چې هغه منطقې هم چې هغه لکه پېښور، کوټه یا کراچی و اسلام آباد، پنجاب هر سیمه چې هغوی تر خپل برید لاندې ونیسي. دوی خو یوازې اوس د امریکای متحده ایالات په فاټا یا هغه ایجنسۍ په سیمې چې دي اته ایجنسۍ دي په پاکستان کې سرحدي لکه باجوړ سوله لکه مومند ایجنسۍ، خیبر ایجنسۍ، اورکزی سوه، شمالي وزیرستان، جنوبي وزیرستان په دې سیمې کې دوی خپل حملې کولې. دوی تر دا اوسه مثال په پېښور باندې یا په کوټه باندې یا په چمن باندې په دې منطقو باندې حملې نه دي کړي چې هلته ښکاره فعالیتونه دي. اما ډاکټر صاحب که چېرته بیا هم نړیوال بالخصوص امریکایي ځواکونه دغه موضوعات بابېزه وګڼي او د تیر په څیر دغه موضوعاتو څخه ځان همدغسې ګوښه تیر کړي، څه فکر کوئ چې نړیوال غبرګونونه به د امریکا او نړیوالو په اړه باندې تر کومه ځایه پورې راپورته شي او دغه غبرګونونه به د دې لامل شي چې د دوی شته ماموریت چې د تروریزم پر وړاندې مبارزې لپاره پیل کړی دی د ناکامۍ خواته کش؟ بلکل، د امریکې په مقابل کې به د خلکو نفرت زیات شي، د حکومت نفرت به زیات شي او خلک به دا وایي چې ته واقعیتونو ته نه ګورې، ته په خپله دومره ټکنالوژي په استخباراتو باندې په خپلو امکاناتو باندې ته په کوټه کې او پاکستان کې دغه د طالبانو فعالیتونه تاسې نسی کشفولی او پر هغه باندې عملیات نه کوئ، چې نه کوئ نو بیا قصته نه کوئ، بیا تاسې د افغانستان همکار نه یاست، تاسې د افغانستان د ولس همکار نه یاست، تاسې د ثبات همکار نه یاست، تاسې هغه چې ورته وایست شعار ورکوئ د سیولایزیشن او ګلوبلایزیشن ملاتړ نه یاست، تاسې په واقعیت کې په سیمه کې د بدبختي او د ټولو مسایل تاسې رامنځته کړي، نو امریکا بیا د لوی غبرګون سره مخامخ سي، د افغانان د نفرت سره به مخامخ سي او دا ښه سیاست هم نه دی. زه فکر کوم چې امریکایان به نور د دې مسایل په مقابل کې اقدامات وکړي، څنګه چې دا اوس یو میلیارد ډالر یې پر پاکستان باندې بند کړل، زه فکر کوم چې نور اقدامات به پاکستان وکړي او نور نه امریکا د دې زغم لري او نه نړیواله ټولنه او نه افغانستان. ډېره زیاته مننه کوم، سلامت اوسئ چې زموږ سټوډیو ته مو تشریف راوړو. درنو استاد، له تاسو څخه مننه کوم. زموږ خبري ساعت دوام لري خو تر لږ ځنډ وروسته بیا هم ښه راغلاست. په داسې حال کې چې ویل کېدل د کابینې په غونډه کې به د پنجشنبې تر ماښامه د برېښنایي پېژندپاڼو د ویش د لړۍ نیټه معلومه شي، خو دغه موضوع د دغه ناستې په اجنډا کې هم نه وه شامله شوې. د برېښنایي پېژندپاڼو د ویش اداره د دغه مطلب په یادونې سره ګوتڅنډنه کوي او وایي چې د دغه پېژندپاڼو د ازمایښتي پړاو د نیټې نه ټاکل به د دوی په کارونو هم ناوړه اغېزې وکړي او د دې تر څنګ له دغه ادارې سره یو شمېر مرسته کوونکو خپلې مالي مرستې هم بندې کړي دي. ولسمشرۍ معنی او اجرایه ریاست نه غواړي په دې اړه څه ووایي.
د زمری 28مه د هیواد د خپلواکۍ ورځ وه چې ویل کېږي د الکترونیکي تذکیرو د ویش نیټه یې وځنډوله. دا بهیر د خلکو لپاره ډیر اهمیت لري او په دې بهیر کې زیات ځنډ آن د دغې ادارې د مسؤولانو د صبر کسان نسکوره کړی. له دې سره سره بیا هم هیلې د کابینې د غونډې په لور وي څو د الکترونیکي تذکرو د ویش دقیقه نیټه څرګنده شي، خو د پنجشنبې په ماښام د کابینې په غونډه کې په دې اړه هیڅ خبرې ونه شوې. ما انتظار داشتیم که در جلسه کابینه دو موضوع مرتبط به تذکره الکترونیکی مورد بحث قرار بگیره. یکی موضوع تثبیت زمان دقیق آغاز روند و دو موضوع زمینه بودجه بود که تقریبا از سی ماه به این طرف حدود 800 کارمند ما معاش دریافت نکردند. د الکترونیکی تذکرو د ویش اداروي کڅ هم چې دا نوې تذکرو د ویش په بهیر کابو 100 میلیونه ډالر لګیدل دي چې د مرستکونکو بنسټونو لخوا ورکول شوی، خو د دغه بهیر د پیل په چارو کې د حکومت د جدیت نشټوالی او په حکومت کې د اختلافونو شتون د دې لامل شوی چې نړیواله ټولنه له یاد بهیر سره د مرستو لیوالتیا له لاسه ورکړي. له همدې امله له څو میاشتو راهیسې د دغې ادارې د 800 کارکوونکو میاشتني معاشونه هم نه دي ورکول شوي. اعتماد به نفس ملی ما رو بسیار پایین میاره. ما یک پروسه ایره که باید تقریبا چند سال شده که شروع شده و او رو باید زودتر از اینکه با شروع میکردیم و باید انجام میدادیم. اگر هر روز به تاخیر بیفته مردم احساس میکنه که در واقع ما توانایی انجام کاهش کار رو نداریم. مسئله دیگه است که اعتماد دوستا و متحدان و کمک کننده های بین المللی از بین میرن. دغه پروژه هم په خارجی منابع باندې ولاړه ده او اوس بین المللی ټولنه دې ته حاضر شوې ده چې د افغانانو سره په دې کار کې مرسته وکړي او دا ډېر یو اړین اقدام دی د هر افغان لپاره. کارمان وی چې الکترونیکی تذکرو د ویش پر سر جنجال د ملي والی حکومت یو کال خوشی تیر کړ. ټاکل شوی وه نوې تذکرې د تیر کال په اوړي کې ویشل شوی وی. تر اوسه د امریکا متحده ایالتونو پراختیایي بنسټ له دغې ادارې سره خپلې زیاتې مرستې بندې کړي او د اروپایي اتحادیې چارواکي هم د دغه وضعیت په اړه اندېښنه لري. ملي امنیت په لوګر ولایت کې د شپږو ښوونځیو مدیران د طالبانو په یوې ناسته کې د ګډون په تور نیولی دي. د لوګر ولایت د ولایتي شورا رئیس د دغه خبر په منلو سره وایي چې د دغه ولایت په ځینو هغو سیمو کې چې د طالبانو تر ولکې لاندې دي د ښوونځیو ښوونکي باید طالبانو ته حاضري ورکړي او د هغوی لیدلوري باید په ښوونیز نظام کې پلی شي. لوګر د پلازمینې په څنډه کې ناامن ولایت دی. امنیتي ځواکونو دوه ورځې وړاندې د دغه ولایت د شپږو ښوونځیو مدیران د طالبانو په غونډه کې د ګډون په تور ونیول. کله چې د ښوونځیو دا مدیران د طالبانو له غونډې راتله ونیول شوه. روابط به معنای از این نیست که او دست داشته باشه همراه طالب فعالیت کنه و طبعا این مامورین خواستن گفتن بیاین همراه ما بشینین. حتی چند وقت پیش امتحان گرفته شده و زنگ زده بودن که در تعیینات معرف در استازا ما را باید شما خبر کنین. دو نقاط دورده است. در بعض مناطق که حاکمیت دارن میرن عملا خودشان حاضری استازا را میبینن او چک میکنن که استاز است با شاگرد متعلمین درس میده نمیده. او ما مشکل نداریم او با حکومت ما خودم مشکل ایجاد نمیکن. دا د طالبان تر ولکې لاندې سیمو کې د هغوی د فعالیتونو یوه برخه ده. له شپږم ټولګي څخه وروسته نجونو ته ښوونځیو ته د ورتګ اجازه نه ورکول بل محدودیت ده چې طالبانو په لوګر ولایت کې پر خلکو لګولی دی. بعض مکاتب بسته شده بود، حتی مکاتب نیگه بعض دارالحفاظ دارالعلوم ما را بسته کرده بودن. تنها این بود که دخترها را بخش دینی را هم بسته کرده بودن. از دخترها؟ دختر و مرد کسایی که اونجا بودن از دخترانه نه بلکه مردانه را هم بسته کرده بودن. دارالعلوم ها را که شما از حکومت آشه و عباده و چی میگیرین اون را بسته کرده بود دوباره باز شد. او بعض نقاط دوردست ما بود که ولسوالی برکی برک و چرخ ما که به همای غزنی سرحد داره اون در اون مناطق. کڅه هم چې د پوهنې وزارت په لوګر ولایت کې د طالبانو په غونډه کې د شپږو ښوونځیو د مدیرانو د ګډون په تور د نیولو په اړه څه نوی، خو د امنیتي ځواکونو لخوا په ښوونځي کې د ترهګرو ډلو پورې د تړلو کسانو د مخنیوي ستاینه کوي. معرف جایی نیست برای فعالیت های سیاسی و نظامی. هر کسی که چنین فعالیت هایی را در بخش معرف افغانستان میکنند و یا هم دیده میشن در مقابلشان اقدام میشن. نیروهای امنیتی و کشفی افغانستان دست باز دارند در اقدام علیه ایشان. یوازې په لوګر کې نه بلکې په ډیرو هغو سیمو کې چې طالبان فعالیت لري په زده کړو محدودیتونه لګیدلي. په ډیری نه آرام سیمو کې یا ښوونځي تړل شوي او یا هم سوځول شوي دي.
دلندون کوس هم یو لنډه وقفه لرو. بیا هم ښه راغلاست. د اتمې حوزې د یوه جنایي کارکوونکي مور چې همدې زوی د ماین په چاودنه کې دوې پښې د لاسه ورکړې، له حکومت نه د خپل زوی د درملنې غوښتونکي ده. دغه جنایي کارکوونکي درې ورځې مخکې د پولیسو په اتمه حوزه کې د یوه بم د چاودنې له امله چې د ده په خپل موټر کې ځای پر ځای شوی و دواړه پښې له لاسه ورکړې. ماشوم او میرمن هم سخت ټپیان شوي. د منصور کورنۍ وایي چې دغه جنایي کارکوونکي د خپل ژوندانه ډېره برخه د خلکو او سیاستمدارانو د امنیت په ساتلو کې تیره کړې، مګر اوس دای خپل په ډیر بد حالت کې قرار لري. تر دې دمه هیڅ چا د ده او د ده د ماشومانو پوښتنه نه ده کړې. منصور د پولیسو د اتمې حوزې جنایي کارکوونکی دی چې دواړه پښې د هغه په موټر کې د ایښودل شوي ماین په چاودنه کې له لاسه ورکړې. اوس د خپلې میرمنې لپاره درد او کړاو شوی او په خپله له درد څخه کړی. دا دغه جنایي کارکوونکي میرمن او دوه ماشومان هم په موټر کې له هغه سره و چې یو ماشوم یې ټپي شوی و، میرمن او دوه هم ماشوم یې سخت ویریدلی. دا هم د منصور مور ده. د هغې یو ځوان زوی چې پولیسو د لوګر په پل علم کې وژل شو او اوس یې دوهم زوی دواړه پښې له لاسه ورکړې. د دسته بچه دیگه ایم دادیم که برو دفن کن، کفن کنیم، نیمه بچه به گور کنیم، نمیشه، نمیشه تا دنیا ماندیم. دو تا که اولاد داره، زنش است، خودش مایوب شد، از ده پای پای کاش قطع شد، زندگیم تباه شد. دغه مور وایي د هغه زامن پولیسو او د خلکو او ماشومانو د امنیت د ساتلو لپاره هڅې کولې، خو یو یې ووژل شو او بل یې دوه پښې له لاسه ورکړې. دغه مور له حکومته غواړي د منصور د درملنې او د هغه د ماشومانو او میرمن ژوند ته پاملرنه وکړي. قغمه طاقت ندارم، حوصله ایم بیخی خلاص شد دیگه. از دولت میخوایم اگر نمیشه من پیش موترم میشم، غنی خودم میرم مندازم میکشم یا غم بچه مرا بخورم. د منصور ورور وایي له حکومت هیلې پرې شوي او له نړیوالې ټولنې غواړي چې د منصور د درملنې لپاره هڅې پیل کړي. دولت مکلفیت داره، دولت پدر است، رئیس جمهور، و ما امیدواری داشتیم ولی امید ما فعلا قطع شد از جانب از اونا، و ما از دولت تقاضا داریم که تر حداقل امی حولاده ایزی را که در هاینده سرنوشت از اینا پدرشان خوب بینی حالت دو پار از دست داد و طفلشان زخمی شد. یک وحشت و دهشت دیدن اینا. د پولیس د اتمې حوزې جنایي کارکوونکی د هیواد د خپلواکۍ ورځې د امنیت په ټینګولو بوخت و. کله چې غوښتل خپل ماشومان د واکسین لپاره بوزي، هغه په موټر کې د ښودل شوي ماین په چاودنه کې دواړه پښې له لاسه ورکړې. له لمر تلویزیون څخه زموږ خبرونه همدومره ول. او د طلوع نیوز په نړیواله شبکه کې زموږ خبري ساعت دوام لري. د کابل ښار اوسیدونکي د ژوندانه کومې شیبې تازه کوي. په پلازمینه کې د څو تاوتریخجنو ورځو له تېرېدو وروسته د کابل ښار مېله ییزې سیمې بیا ځلې د کورنیو د پراخ شتون شاهدې دي. ولی آریان چې همدغه مېله ییزو سیمو ته د خلکو د حالت د پوښتلو په موخه تللی وایي چې د امنیت ساتل او د هیوادوالو ژوندانه ته د حکومت له لورې پاملرنه د خلکو له مهمو غوښتنو څخه دي. د کابل د اوسیدونکو د خوشحالۍ ورځې د رخصتیو په ورځو کې دا ځای بل ډول څیره لري. د پغمان دره په هر فصل کې د خلکو تفریح ځای دی. په دې ځای کې د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته ده. د پغمان ښکلې هوا انسان ته آرامتیا بخښي او دا سیمه هر څوک ځان ته راکاږي. ډېری کورنۍ دلته راغلي، څو خپلې ستونزې هېرې کړي او څو شېبې په خوښۍ تېرې کړي. د پغمان په سیمه کې د شپې تر ناوخته دا شان ګڼه ګوڼه وي. په دې سیمه کې د ځانمرګو او چاودنو د غږونو په ځای د اوبو د شرهاري غږ اورېدل کېږي. بغیر از این دغه جایم نیست، دغه جایه جایم برن چون دغه اوضاع خراب است. دوی د ژوندانه ټولې ستونزې یوې خواته پرېښي دي او له ژوند څخه د خوند اخیستو په تمه دلته راغلي. دا په هیواد کې یوازینی ژوبڼ دی. د پلازمینې زیات شمېر اوسیدونکي دې ځای ته راغلي. دا تفریح ځایونه د رخصتیو په ورځو کې تر اوزرو لیدونکي لري. دلیل نمیشه که ما بتانیم که خوشی های خود یک بخش بمانیم و تمامش فدا از این آرامیا بکنیم.
این مسائلی که مربوط میشه باید حداقل از کوچکترین فرصت استفاده بکنه و بتونیم در پهلو از این که مسائل وجود داره حداقل زندگی خود در بخش حاشیه زندگی خودم لذت خود ببریم. کشور خودم ما میتونیم آزاد زندگی کنیم و با خانواده خود یک جای تفریح بریم و خوشی کنیم و هیچ وقت دشمنان افغانستان این ارمانهای خود را به گور خود ببرن که ما را از تفریح و از خوشی ما محروم کنند. کڅه هم چې په دې وروستیو کې په کابل کې د ژوند کولو هیلې کمی شوې د دغه ښار اوسیدونکي هم د نورو وګړو ترڅنګ له هرې شیبې خوند اخلي کای سبا د فرصت نه وي افغانستان هیڅ آرامي نیست خوب نیست موږ دمی خوش هستیم کې شرایط خوب بیا یک آرامي د افغانستان بیا صلح باشه مردم بتونه با ازادي تفریح بره ما هم نږدې کیږي د شپې لخوا د قرغې تفریح ځای بل څیر لري دا سیمه د نویو میلمنو در تک کوربه ده. د شپې لخوا د کورنۍ حضور کم ده. د دې لامل هم ناامنی بلکې د دوستانو ترڅنګ د شپې تیرول انسان ته بل ډول احساس ورکوي. د شپې تر نیمه یې د سیمیزې موسیقي غږ اوریدل کیږي. دا غږ د تاریخوالیو د غږونو پر ځای خلکو ته د هیلو ډالۍ ورکوي. د قرغې تفریزی آرام آرام د زیاتو میلمنو د شتون شاهد دی د شپې نیمایي ده د نورو سیمو په پرتله په دې ځای کې کورنۍ د شپې تر ناوخته پاتې کیږي برگزاری چنین موسیقی و آمدن به تفریحگاهی مثل قرغه نگفتن بر صدای انتحار و انفجار در کشوری مثل افغانستان است و خصوصا برای پایتخت نشینان نگه هر لحظه رنج ببرن از صدای انتحار و انفجار در این شرایط و در این وقت آدم بسیار میخواهد که زندگی خوش داشته باشه اما چون شرایط که میبینه آدم هیچ دل آدم نمیشه کس خانه برای په دې ځای کې د میلمنو پراخ حضور د پلازمینې د تاوتریخوالیو او جګړو هوا لرې کړې دا د کابل د اوسیدونکو د تفریح ځایونه دي ټول هیل لري چې د ژوندانه څرخ د هغوی په خوښ او څرخوي او د سبا لپاره زیاتې روڼاګانې راوټوکوي د مساقله ولسوالۍ خلک له دولت څخه د امنیت غوښتنه کوي دا څرګندونې د مساقله ولسوالۍ اوسیدونکو د مدني ټولنو د همغږۍ په مرکز کې وکړې دوی وویل که چیرې دولت دې ولسوالۍ ته پاملرنه ونه کړي نو له سقوط سره به مخ شي بلخوا د هلمند ولایتي شورا غړي وایي د شمالي ولسوالیو د ستونزو په اړه یې دولتي مسؤلینو ته ویلي دي خو هغوی د یادو ولسوالیو د ساتلو په اړه هیڅ اقدام نه دی کړی د هلمند ولایت د یو شمیر ناامنو شمالي ولسوالۍ اوسیدونکي د جګړې له ویرې خپل کورونه خوشې کړي او د ولایت مرکز ته کډه شوي هغوی د همغږۍ په مرکز کې راغونډ شوي دي او په خپلو ولسوالۍ کې د ناامنیو پر زیاتېدو نیوکه کوي د موسی قلعه ولسوالۍ اوسیدونکي وایي که چیرې دولت د امنیت د ټینګښت لپاره کار ونه کړي نو لاریون به وکړي تقریبا په سلهاو سکلان او سلاوي چې اوس د طالبانو په لاس ورغلي دي هغه دولس سوه کته منظمه کته لري چې په هغه کې د کندهار طالبان د روزګان طالبان هم شمول لري هغه نیمه قوه چې مشر یې د سنګین د مولوي اخترمحمد د شخصي قریب دا مشر د دغه کتې مشر دی هغه عملیات کوي په کښې کې بس دي تر کومې اندازې پرې مساقلایان تلفات او قرباني ورکړي ودې دولت نور بس دي هم دال کې د هلمند ولایتي شورا یو شمیر غړي وای امنیتي ځواکونه د هلمند د شمالي ولسوالۍ د امنیت په ټینګښت کې ناتوانه دي ما ټول والي سپندیان خدای دا هغه خلک دي چې ستا سره یو ځای خلک دي دا خلک دې ته مه درووته حکومت پر چا باندې کوي چې ولس ته ونه لرې ته څه شي د قولي وردو قومندان ترې تر لس واره زر حتی په میدان کې دغه ته سره ودرېدلو چې سره حمله کړو نور د مساقله د ولسوالۍ خلکو بالله زغم نه لري دغه په لیست مساکلات ولسوالی کې دا د دولت خلک لري اخوا په هلمند ولایت کې د مدني ټولنې فعالان وایي چې د دغه ولسوالۍ اوسیدونکي له جګړو ستړي شوي دي مساکلا د شمالي هلمند زړه دی د شمالي هلمند زړه که در څخه د لاسه ووتئ ټول شمالي هلمند د لاسه ووتئ سنګین چې د لاسه وتلی نوزاد یې د لاسه وتلی نوزاد اصلي ولسوالۍ ته پرې ایښې ده لس پنځلس کیلومتره دې خواته یې کنټینران درولي دي او ځان ته یې ولسوالۍ جوړه کړې ده چې ولسوالۍ زما په لاس کې ده دا هلمند ولایت په شمالي ولسوالۍ کې د نامنیو له زیاتېدو وروسته د دغه ولایت امنیتي مسؤولان د یاد ولایت د امنیتي وضعیت په اړه څه نه دي ویلي.
په دې وروستیو کې په هلمند ولایت کې د ناامنیو له زیاتېدو د داعش د فعالیتونو له پراخېدو وروسته د برېټانیا یو شمېر سرتیري دغه ولایت ته راغلي دي او د دغې ډلې په وړاندې مبارزه کوي. د همدې موضوع په اړه باندې مو د هلمند ولایت د ولایتي شورا رئیس محمد کریم اتل صاحب ته بلنه ورکړې ترڅو د هلمند د امنیتي وضعیت په اړه باندې او په ځانګړي ډول د هلمند ولایت د موساقله ولسوالۍ د وضعیت په اړه باندې له دوی څخه تازه معلومات ترلاسه کړو. ډېره زیاته مننه کوم اتل صاحب، خیر علی استودیو ته. مننه اتل صاحب. په ټوله کې د هلمند د امنیتي وضعیت په اړه باندې نن هم په هلمند کې د ولایتي شورا یو شمېر استازي او د مدني ټولنو فعالان سره راټول شوي وو او د هلمند د امنیتي وضعیت او په ځانګړي ډول د موساقله امنیتي وضعیت په اړه باندې دوی موضوعات شریک کړل او دوی ویل که چیرته مرکزی حکومت توجه ونه کړي ممکن شته ولسوالۍ هم د وسلوالو طالبانو لاسته ولویږي. اول کراش مشخصا په هغو نقاطو باندې چې هغه څه د دې باعث شوي دي چې د هلمند امنیتي وضعیت یې له ګواښ سره مخامخ کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسې د ټولو نیوز ټولو درنو لیدونکو ته. دا ښکاره خبره ده چې په هلمند کې جګړه د درو ورځو خبره نه ده او تقریبا د دې جګړې اوس یو کال پوره کېدونکي دي. د ملي وحدت د حکومت سره سم چې په هلمند کې جګړې زور اخیستی لا تر اوسه پورې دوام لري. دلته ملامتیا د هلمند پر نظامي مسولینو باید وانه چول سي. مرکزی حکومت په دې کې ګرم دی. موږ په بار بار باندې خپل ژغ تر مرکزی حکومت پورې رسولی دی او دا مو ویلي دي چې د هلمند د شمالي ولسوالیو جګړه به د هلمند جنوبي ولسوالیو ته دوامداره کیږي او هلته به انتقالیږي. همدا اوس هغه وخت رارسېدلی دی چې د هلمند جګړه د شمال څخه دا د جنوب ته راځي. موږ یوازې نه چې په مساکلات کې مشکلات لرو، د یو کال رئیس د کجکی ولسوالۍ لار د خلکو پر مخ باندې په ټپه تړل شوې ده. د نوزاد ولسوالۍ مو په تېره هفته کې سکوت وکړي، د بیا سکوت څخه بیرته ونیول سول، دا د بیا سکوت سوله، ولسوالۍ ټول را انتقال شوې ده په یو بله ساحه کې. که دغسې وضعیت وي، مرکزی حکومت پاملرنه نه کوي، د پولیسو تشکیل نه ورپوره کوي او اقمالي ژنه دوی ته امکانات نه ورکوي. هلته هغه مسؤلین چې ناست وي، هغه سرباز، هغه افسر چې ناست وي، هغه څه وکړي په تش لاس به. دلته مشکل په مرکزی اداره کې دی. اتل صاحب، تشکیل موضوع تاسو اشاره وکړه، ویل کېږي هلمند یو له ولایتونو څخه دی چې ډېر امنیتي ځواکونه هلته میشت دي. هغه تشکیل چې د مرکز څخه هلمند ولایت ته منظور شوی، په دغه تشکیل کې مشکل او ستونزه شتون لري او که نه؟ کوم تشکیل چې هلته شتون لري نوم شته اما افراد اشخاص وجود نه لري، دغه مشکل دی؟ دغه تشکیل چې په هلمند ولایت کې فعلا سته، چې هغه د ملي اردو قواوې دي او قل اردو دی، چې پولیس دي، همدارنګه نظم عامه ده، نور قطعات دي، دا تقریبا تر اته دېرشو زرو پورې موږ تشکیل په ولایت کې لرو. اما بدبختانه باید ووایو چې دا تشکیل پوره نه دی. موږ په تشکیل کې کمبوتات لرو. په هرې ولسوالۍ کې چې کوم تشکیل راکول سوی دی، په هغه کې کمبوتات شته او د دې خوا همکارکمبوتات لامل څه دی؟ هغلته دغه پیسې د چارواکو جیبونو ته، محلي چارواکو جیبونو ته ځي، لکه په تېرو کې چې کوم هیئت تللی و ویل کېدل په میلیونونو افغانۍ یوازې د میاشتې معاشات د خلکو جیبونو ته. بلکل په تېره کې همداسې وه. معاشات پر وخت باندې پولیس ته نه ورکېدل، که هغه څوک چې حاضر و د هغوی معاشات ورکېدله. خو د کله چې د نوي قومندان د راتګ سره د دې دپاره یو څه هڅه وکړله، په ډېرو ولسوالیو کې دغسې څه ترلاسه کړله چې هغه د پولیس جبو ته نه تلل، معاشونه راګرځول کېدل د یو څو محدودو کسانو ته. بل اساسي مشکل باید دلته پاملرنه وشي چې هغه غیر معیاري تقرری دی. موږ په بار بار ویلي دي چې دلته باید هغه کسان واستول شي چې هغه پوهیږي، هغه کار کړی وي، هغه د ولس سره ژبه پیدا کولی سي او هغه هغه څوک چې په دې وطن خوا بدیږي مسؤلیت نه احساسیږي، هر څه خود سره نه روان دي. او همدارنګه دلته د شمالي جګړې علت باید پیدا سي. دا یو نړیوال تروریزم دی، دلته یو نړیواله جګړه په هلمند ولایت کې د قاچاقو مسله ده، دلته د مځکو د مافیاو مسله ده، دلته د حکومتارۍ د مافیا سیستم دلته ورځ تر بلې تقویه کیږي. هر څوک د خپلو شخصي منافعو دپاره کار کوي. مرکزی حکومت د دې دپاره باید جدي توجه وکړي. د غیر معیاري تقرریو په اړه باندې څوک د دې لامل شوي دي چې په هلمند ولایت کې غیر مسلکي افراد اشخاص په محلي اداره کې هغلته وګماري؟ په خپله د هلمند ولایت استازی پولیس جرګه کې یا هم په مشرانو جرګه کې یا په ټوله کې ولایتي شورا استازی تر کومه پورې په مرکزي حکومت باندې فشار راوړي تر څو خپل افراد اشخاص هغلته د یو شمېر دارو په راس کې راولي؟
د تخوروی په اکله باندې د ولایتي شورا سره نه مشوره سوې ده، نه هم ولایتي شورا په دې کې کوم ملاحظات لري، نه چا پیشنهاد ورکړی دی چې مشوره هم نه ده اخیستل سوې، او په دې کې به شک نه وي چې د پارلمان استازو به د یو چا څخه غوښتنه کړې وي د یو چا د مقررۍ دپاره. اما دلته په خپله په مرکزي حکومت کې په ادارو کې په وزارتو کې د خلکو سره هغه شخصي څه چې ترسره کیږي هغه د دغه ځای څخه کیږي. دا درسته ده چې پارلمان استازي به حتماً یو څوک ورته په ګوته کوي، اما هغه څوک چې هغه د دوی سره لار پیدا کولی سي او هغه کولی سي چې دوی ته قناعت ورکړي او دوی خپل معامله ترسره کړي یو څوک واستوي، که چیرې د محل د سړي سره مشوره وسي، که د ولایتي شورا سره په دې برخه کې مشوره وسي، که د پارلمان د بعضې استازو سره چې هغه رښتیا هم هلته د خلکو واقعي استازي وي د هغو سره مشوره وسي، کیدای سي چې هغه به ښه خلک ورته په ګوته کړي او هغه به د وطن په ګټه وي او هغه به مسؤلیت احساس کړي او بیرته مرکزی اداره هم کولی سي دغه چا څخه دغه سوال وکړي چې چا ورته معرفي کړی وي. ولې په دې برخه کې تر اوسه پورې د هیچا سره مشوره نه ده سوې، هر څه خودسرانه ترسره کیږي. بله خبره دا چې موږ هر څه داسې د هر جدي موضوع سره ډېر سطحي برخورد کوو. دلته باید جدي پاملرنه وسي که د شمالي هلمند جګړه ورځ تر بلې دوامداره کیږي، علتونه باید په ګوته سي او علتونه پیدا سي. جنوبي هلمند ټول لارې پر مخ باندې خلاصې دي، غیر قانوني لارې دي. اول او د دې دپاره باید کوشش وچې څنګه کولای سي چې هغه څوک چې هغه دغه حالات ترنګلي کوي خرابوي د هغوی مخه ډبه سي. بله، په توګه د موسی قلعه ولسوالۍ ته لکه څنګه چې د دغه ولسوالۍ په اړه باندې ستاسو د ولایتي شورا استازو او تاسو خپله دې غوښتونکي یاستئ چې باید امنیت دلته باید ټینګ شي، که چیرته دوی دغه موضوع بیا هم بابېزه وګڼي او د دې دپاره ځانګړي تدابیر ونه نیسي، د موسی قلعه ولسوالۍ سقوط به تر کومه ځای پورې د هلمند د سقوط په معنا اوسي؟ دغه اوس که دوی د موسی قلعه موضوع ته پاملرنه ونه کړي، د موسی قلعه ولسوالۍ زه په اطمینان سره ورته وایم ټولو مسؤلینو ته چې تر سبا سره پرې سقوط کوي. کله چې زه راتلم د دې څخه مخکې د امنیه قومندان د موسی قلعه سره ما ټلیفوني خبرې وکړلې، د هغه راپورونه هم داسې و چې موږ دغه اوس د ولسوالۍ پرېښولو ته اړ یو، خپل په اکمال باندې اخته یو چې څنګه وسایط وباسو. د موسی قلعه ولسوالۍ سکوت د شمالي هلمند سکوت دی، شمالي هلمند سکوت د ټول هلمند سکوت دی، د هلمند سکوت د لویدیځې او ځې سکوت دی، د لویدیځې او ځې سکوت د افغانستان سکوت دی، او بیا به وروسته وګوري چې دوی به دغه حالات په څه رقم کابو کولی سي، که اوس ورته پاملرنه کوي او اوس کولی سي چې د دغه جګړې مخنیوی وکړي ښه خبره، او که نسي کولی ډېر ژر به وویني چې په بعضې ساحو کې به ډېر ولسي وګړي د مخالفینو په لیکو کې ځای پر ځای سي، او دا به د دې حکومت لپاره ډېر متل سلامات اوسئ چې زموږ بلنه مو لاسو ته تشریف راوړو. مننه لندونکو، له تاسو څخه مننه کوم. یوه لنډه وقفه لرو، له وقفه وروسته بیا هم زموږ خبری ساعت دوام لري. بیا هم ښه راغلاست. د حج او اوقافو وزارت د حاجیانو په لیږدولو کې د تیرو کلونو په پرتله د لا زیاتو اسانتیاو خبر ورکوي. د حج او اوقافو وزیر وایي چې دغه وزارت هغه زیانمنونکې نقطې چې د حاجیانو د لیږد په موده کې متوجه وي لرې کړې، او سږ کال به دغه بهیر په ډیر ښه ډول سره ترسره شي. حج د زیارت کوونکو د لیک پروګرام د پنجشنبه پر ورځ پیل شو، او نن هم دا بهیر د هیواد له څلورو حوزو د څو الوتکو د الوتنو په ترسره کېدو دوام کړ. اولین پرواز حجاج را د یک تیاره ای که ظرفیت 582 نفر را داره صورت گرفت و یک پرواز بسیار خوب، بسیار موفقیت آمیز بود. هیله کیږي چې د درویشتو ورځو په موده کې له 40 زرو زیات افغان زیارت کوونکي د حج د فریضې د ادا کولو په موخه سعودي عربستان ته ولیږل شي. له همدې امله هره ورځ باید له 1000 زیات کسان سعودي عربستان ته ولیږل شي. پرواز مستقیما به مدینه منوره صورت میگیره. حدود نصف حجاج در فیز اول به مدینه منوره میرن، و انشالله عزم و اراده ما ایست که امسال از هر حیث نسبت به سالهای قبل خدمت بهتر به حجاج عرضه شود. د حج او اوقافو وزارت ټینګار کوي چې سږ کال د حج د زیارت کوونکو پروګرام د تیر په پرتله ډیر ښه شوی، او دا بهیر به پخوانۍ ستونزې ونه لري.
د لومړي ځل لپاره یوې ښځې د امنیتي ځواکونو په ملاتړ او په افغانستان کې د پاکستان د بربنده مداخلې د بندېدو په موخه یې په کابل کې د اعتراض کېږدۍ ودروله. دغه میرمن شکریا نومیږي، پوځي جامې اغوستې او د ملګرو ملتونو له امنیت شورا نه غواړي څو د افغانستان په چارو کې د دغه هیواد د لاسوهنې د بندېدو لپاره اقدام وکړي. د مدني ټولنې یو شمېر فعالان او د مدني ټولنې او د کابل د ولایتي شورا استازي د شکریا سیرت له دغه اقدام څخه ستاینه کوي او هغه د هیواد د جګړهییزې روحیې د پیاوړتیا لپاره یو ښه ګام بولي. د پاکستان د لاسوهنې او د ملکیانو پوځیان د وژلو په غبرګون کې د اعتراض کېږدی. په پلازمینه کې یوې ښځې پوځي جامې په تن کړې دي او خلک هڅوي څو د امنیتي ځواکونو تر څنګ ودرېږي. ماریای آخره که ما شما شاهد هستیم در مناطق شهر کابل و هر روزی که نظامی ما در سراسر افغانستان از بین میرن، همین سبب شد که ما باید خود ما باید بلند شیم و آواز خود بلند کنیم. د ښځو د حقونو د فعالوي چې په هیواد کې د پاکستان لخوا نامنوی تلمن وهلو هغوی ستړي کړي دي او د ملګرو ملتونو سازمان له امنیت شورا څخه غواړي څو د افغانستان په چارو کې د دغه هیواد د لاسوهنې د بندېدو لپاره اقدام وکړي. قطع روابط ډیپلوماتیک با پاکستان و پاکسازی آیسای یا مزدورای آیسای از دولت، که ما شما میفهمیم که د ارګانهای دولتي ما این مزدورا هستن، به مو خاطر به اصطلاح دانپره هستن. د مدین ټولنې یو شمېر فعالان او د مدین ټولنې او د کابل د ولایتي شورا استازي د شکریې سیرت له دغه اقدام څخه ستاینه کوي او د هغې د اقدام د هیواد د امنیتي ځواکونو د روحیې د پیاوړتیا لپاره ښه اقدام بولي. صحبت های ناکام حکومت باعث ای شده که باید ملت افغانستان خود علیه اجانب و دست پرورده های اونا و تروریسم در افغانستان مبارزه کنه. خواست ما از حکومتی است که ستونی پنجمی که در داخل حکومت از بایر از بین ببره و زودترین فرصت و حمایت قاطع خود از نیروهای امنیتی کشور نشان بده تا بکه جوانای مملکت از بین میبرند. د پاکستان په وړاندې اعتراضونه وروسته له هغه زیات شو چې د روانې اونۍ په پیل کې ولسمشر او اجرایي رئیس له ترهګرو د پاکستان پر روښانه ملاتړ جدي نیوکې وکړي او دا هیواد د افغانستان په وړاندې په دوه ګونې لوبې کولو تورن کړ. اوس هم څو بهرني خبرونه. د شمالي کوریا مشر د دغه هیواد سرتیرو ته امر کړی تر څو له جنوبي کوریا سره د یوې بشپړې جګړې امادګي ونیسي. د دواړو اړخونو له لورې د وضعیت خرابوالي په موخه کیم جونګ اون د شمالي کوریا له ځواکونو غوښتي چې د تیارسۍ حالت غوره کړي. په همدې حال کې په چین کې د شمالي کوریا سفیر ګوتڅنډنه کوي چې شمالي کوریا د جنګ پیل ته نږدې شوې او امریکا او جنوبي کوریا به د دغه جنګ د پایلو ځواب ویونکي اوسي. جګړې د پیل په درشل کې دي. د شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون چې د جمعې په ورځ یې په یوې بیړنۍ غونډه کې خبرې کولې، امر وکړ څو د شمالي کوریا د پوځ واحدونه د پوځي عملیاتو ترسره کولو لپاره پوره چمتووالی ولري. په چین کې د شمالي کوریا سفیر خبرداری ورکوي که جګړه پیل شي نو امریکا متحده ایالتونه او سویلي کوریا به د خپلو هڅونکو حرکتونو د پایلو مسؤول وي. د هیواد وضعیت د جګړې پیل ته نږدې شوی دی چې لامل یې د امریکا متحده ایالتونو او سویلي کوریا عصبانی کوونکي اقدامات دي. په همدې حال کې د سویلي کوریا ولسمشر چې پوځي جامې یې په تن وي هم د دغه هیواد پوځیانو ته امر وکړ څو د شمالي کوریا عصبانی کوونکو اقداماتو ته له ځنډ پرته ځواب ورکړي. پوځیان باید د شمالي کوریا اضافي اقداماتو په وړاندې د ځواب ویلو چمتووالی ولري او زه د خپل هیواد د پوځ په وړتیا باوري. اخوا د شمالي کوریا ضد لسګونو فعالانو د سویلي کوریا په پلازمینه کې پره غونډېدو سره د شمالي کوریا بیرغ او د هغه هیواد د رهبر عکسونه وسوځول. تر دې وړاندې د سویلي کوریا د دفاع وزارت ادا کړې وه چې شمالي کوریا د لاوډ سپیکر له لارې منفي تبلیغات کوي او همداراز یې په سویلي کوریا توپخانهیي بریدونه کړي، خو شمالي کوریا وایي چې د سویلي کوریا په لورې هیڅ توغندیز برید نه دی کړی. پناه غوښتونکو ترمنځ نښته کې څلور تنه ټاپیان شوي. دغه نښته نن هله پیل شوه چې مخدوني خپلې پولې د پناه غوښتونکو پر مخ چې له یونان نه دغه هیواد ته راځي وتړې، اما د پناه غوښتونکو مخامخ راتګ د دې لامل شو چې د مخدوني هیواد پولیس له اوښکې بهوونکي ګاز څخه استفاده وکړي.
اوس هم څو اقتصادي خبرونه. د کابل د ولسوالۍ یو شمېر بڼوال د انګورو په بڼونو کې د یو ډول نباتي ناروغۍ له زیاتېدو شکایت کوي. هغوی د کابل د کرنې په ریاست په نیوکې سره وایي چې دغه ریاست د هغوی په بڼونو کې د آفات د پراخېدو په مخنیوي کې هیڅ کار نه دی کړی. که چیرې په دې برخه کې جدي اقدام ونه شي نو د پختګک او اتشک انګور ناروغۍ به د هغوی حاصلات له منځه ویسي. اخوا د کابل د کرنې ریاست مسؤولین ټینګار کوي چې تر اوسه د کابل د ولسوالیو په بڼونو کې هیڅ ډول نباتي آفات نشته. ویل کېږي چې د پلازمینې په شمالي ولسوالۍ کې د انګورو حاصلات تر 30% زیات شوي دي، خو د میر بچه کوټ ولسوالۍ بڼوال په بڼونو کې د نباتي آفتونو د شتون په اړه په اندېښنې سره وایي چې د هغوی د حاصلاتو زیاته برخه د له منځه تلو له خطر سره مخ ده. دوا نداره، دوا نرسیده، درد بر ما دوا میده، دوا گرم بود، یک شک نمواری باران شده، دوا گرم بود، گنده شده. هم در از یو شمیر بڼوال وایي چې خپل ستونزی د کرنې او ولګولو ریاست ته ویلي دي، خو د دغه ریاست کارکوونکي د هغوی د ستونزو په اواره کې ناغېړي کوي. خوشه از زیر خودش خوشه در رایی است. ما حتی کارمندای زراعت خود ما آوردیم در باغار نشامش دادیم. اونا خوشهای انگور کندن که ما میبریم به لابراتوار، اما حاصل که ختم شد امکان داره که بعد از نتیجه ازو بیایه بر ما. اخوا د کابل د کرنې او بولګولو ریاست مسؤولان وایي چې د انګورو په بڼونو کې د نباتي آفتونو له شتونه خبر نه دي. که چیرې د نباتي آفتونو موجود وي نو بڼوال کولی شي هغوی ته ورشي څو د ستونزو په اماره کې ورسره مرسته وکړي. یک اماهنګي بسیار نزدیک با دهقان میداشته باشد تا زمانی که دهقان خودش مشکل خود ارائه نکنه بدون از او در کمپاین های خزانی و در کمپاین های بهاری بسط ولسوالی ها همیش ما کمپاین داریم. اخوا د پلازمینې د شمالي سیمو د یو شمېر ولسوالۍ اوسیدونکي له حکومت نه غواړي څو د محصولاتو لپاره د بازار موندنې او پر میوو د پاکستان لخوا د لوړې طرفې د لګولو ستونزه غوره کړي. دا بڼوال وایي چې هر کال د هغوی د حاصلاتو یو برخه د بازار د نشټوالي له امله فاسدېږي. په تیرو څو کلونو کې په هیواد کې له 0000 هکتاره زیات ځنګلونه بیا رغول شوي دي. د کرنې او اوبو لګولو وزارت مسؤولین وایي چې د زرګونه هکتاره ځنګلونو په بیا رغول کېدو سره سره د هیواد د ځنګلونو د ونو پرې کول په بې مخینې توګه زیات شوي دي. اخوا ویل کېږي چې په کونړ ولایت کې یو شمېر مرستندویه بنسټونه هڅه کوي د سیمه ییزو شوراګانو په همکارۍ د دغه ولایت ځنګلونه په نوې بڼه بیا ورغوي. د کرنې او بلګولو وزارت مسؤولان وایي چې هغوی تر اوسه د کونړ ولایت په ځنګلونو کې له 1 میلیون د زیاتو نیالګیو په کینولو سره د کونړ د ځنګلونو زیاته برخه چې په تیرو کلونو کې له منځه تللې وه بیا احیا کړې ده. که څه هم چې د دغه وزارت چارواکي په هیواد کې د ځنګلونو د ونو په بې مخینې توګه پرې کېدل ستره ستونزه بولي، خو وایي چې د ځنګلونو د بیا احیا کولو بهیر هم ګړندی شوی دی. احیای مجدد جنگلات پسته و جلغوزه را در شمال و جنوب و شرق افغانستان ما در نظر گرفتیم، جنگل باغ‌ها را احداث کردیم، پروژه های بدیل معیشت برای روستاها و جوامع یعنی کاریابی کردیم برای مردم. این تمام پروژه های ما در حقیقت در احیا و حفاظت جنگلات و بهبود محیط زیست تاثیرات عمده و اساسی خود را به جا گذاشته. په همدې حال کې د کرنې برخې یو شمېر کارپوهان په کرنې وزارت په نیوکې سره وایي چې په تیرو څو کلونو کې د ځنګلونو د بیا احیا کولو په برخه کې لازم پروګرامونه نه دي عملي کړي. هغوی وایي چې اوسمهال په کونړ ولایت کې یو شمېر مرستندویه بنسټونه هڅه کوي څو د دغه ولایت ځنګلونه په نوې بڼه بیا ورغوي. نیالګي کاري روزي کله چې د انتقال ته دغه شي اماده شي بیا یې وړي هغه ساحې ته چې بربنډ کې هلته کښېنوي، ولې د خلکو سره په تضمانت خلکو ته مشور کوي، هغو ته وایي چې د دغې ساتنه د اوبه کونه دا ټول ستاسې په غاړه دي. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي چې د جګړو له کلونو مخکې د هیواد کابو 2 میلیونه هکتاره ځمکه په بې میوې او میوه لرونکو ځنګلونو پوښل شوې وه، خو اوس یوازې 1 میلیون هکتاره ځنګلونه پاتې دي. د سویلی آسیا د 19 کلونو لاندې فوټبال سیالیو په لړ کې د هیواد د فوټبال ملي لوبډلې پیاوړی پیل. د هیواد د 19 کلونو لاندې فوټبال ملي لوبډلې د آسیا د 19 کلونو لاندې سیالیو کې په لومړۍ لوبه کې مالدیف ته د 3-1 په پایلې سره ماتې ورکړه. په دې لوبه کې د افغانستان د بریا ګولونه مسعود حبیبي، محمد احمدي او علي احمد منصوري ووهل. په دې لوبه کې د مالدیف یوازینی ګول د لوبې
15 دقیقه کې وواهه او د آسیا د 19 کلونو لاندې فوټبال سیالۍ د شپږو هیوادونو استازو په ګډون په نیپال کې پیل شوې دي. د افغانستان د ملي امنیت والیبال ملي لوبډلې د کویټ د استازې په وړاندې په بریا سره د آسیا په کچه 15 ځای ترلاسه کړ. د هیواد والیبال لوبډلې په وروستۍ لوبه کې د کویټ د القادسیه لوبډلې په وړاندې لوبه وکړه چې په پایله کې 3-0 په پایلې سره لوبه وګټله. په دې لوبه کې د افغانستان د ملي لوبډلې والیبال لوبډلې په درې پرله پسې ډګرونو کې خپلې سیال لوبډلې ته ماتی ورکړه. دا زموږ د نن شپې خبری ساعت. لا ملتیا څخه مننه. ښه شپه ولرئ.